دا هغه ورځ چې لنن څخه څلور دیس کال وړاندې شوروي ځواکونه په افغانستان کې ماته وخوړه او دا ورځ باندې خپل ټول ځواکونه افغانستان او وستل دا د افغانانو لپاره د بریا او کامیابۍ ورځ ده چې له کلنې قربانۍ وروسته وتوانېدل چې یو لوی ابرقدرت په ګونډو کې او ځواکونه یې له ټولو تجهیزاتو سره مات کړي او له افغانستانه یې وشړي دا نو د افغانانو لپاره د بریا ورځ بوله او د تاریخ په صفحو کې به په زرینو کرښو باندې لیکلې پاتې وي انشاءالله.